چورس دا ټایم زده قصه خوانی بازار سره یو بل بازار کې ولاړې مشهدا ډېر مشهور او هیسټریکل قدیم بازار دلته تاسو ګورئ چې چترالی ټوپې ملاویږي پکول ملاویږي واسکټونه ملاویږي خولي خولي شیزونه دلته ملاویږي زه به دغه چې کوم دلته ما سره یو شاپ کیپر ناشته زه باغې نم ته پوسونه کوم چې دیده پکولونه څنګه جوړوي خین تاسو به کتلې می چې دا څنګه جوړیږي السلام علیکم لاله علیکم السلام څنګه لاله کوم سره تعلق لري من چترال دا خو ته چې ستانه مسد عزیز الدین الدین کاکا دا ویو چې چترال سره تاسو تعلق لري سونه مودې رئیس دا کاروبار کوي اوس کم شیل کال او شو دي 20 کال 20 کال نه دا کاروبار کوي نو 20 کال مخکې کومه فکر وکړو دا خو یو ټریډیشن او روایتي چې کوم دي کنه خلک دا په کولونو خولېګان او دا وسکټونه چې اچي نو هغه وخت به خلک ډیر زیات خو خول اوس هم خلک خو خې شي کین شته دي اوس دا ګان شو وسکټونه شو دا شوغې مورې شو دا خو خې اوس اوس خلک نه خو خې خوخه اوس خوخه خلک مطلب اوسم د دې شای کې نشته تاسو سره خلک راځي وګړي تاسو نه دالي دې کې هر قسمه د صدرونه مشته وسکټونه مشته چوغه موغه مشته د ټول ټوپېګان ټول دا تاسو سره جوړوي دې کې راځي کنه چې ترا ولا خو ګران دي چې ترا دې ټوپې کم اسکان 1000 1200 چې ترا لې وسکټ کم اسکان 5000 چې ترا لې چوغه اگر کم از کم 8000 بیا نور دا ماشینی دا ارزان ده قیمتونه ماشاءالله خ زیاد زیاد دیو دا مته دا سنه جوړیږي دا لکه خالص وړی ونه جوړیږي دا خو دې کې ارزان ولا مشته کنه دې کې 200 ولا مشته ته بیگانه دې کې واس کټونه کم از کم 200 شپږ 10 شته دې ارزان ولا مشته ګران ولا مشته اسی ودونه دوباره خو وسم زمنګ غریوات چې ده برقرار دي خلک ډیر زیات خو کوي شاو چې کم دی غا ظلمه او خو وړي کنه غ خلک دي اگر عزیز یا ولیا بي چلے چور څه تاسو ته وکړو دغل ته یو په کول دغل ته خدمت هم زه ټرای کوم او یقینا چې په خاني رواجونه دی او کلتور نه ډیر زیات خوان کې خلک وسم خو خیشه یقین لري او زه وګورم چې د سره خلک څنګه ښکاری او بالکل ګورې چې دا په خاني روایتي په کول چې دی پته نشته چې زه د په چې غوستو باندې پويګم کنه او ګران کتونکو یقینا چې اوسم دغه خلک شته خو خی نو موږ مخ کورځو چې په دغه بازار کې نور سننداري دی هغه په تاسو باندې وګورو جیورز دا د نیورز پروگرام پی 1 رپورټر یا کینچ تاسو باندې زیات خوښ کړی موږ تاسو مختلف ځان هم تاسو خود له سیلون هم تاسو باندې وکړ کغه فودز وو فروټس وو تاسو ته موږ کلوث هم خود ډریسونه هم تاسو خود چل د څنګه جوړیږي ټریډیشن روایت ډریسونه یا کینچ ډیر زیات خوان به کړی تاسو باندې ډیر زیات لذتونه غسته وی ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو په دې سپرلې د سپرلې موسم کې خو دا شی زونه ډیر زیات استعمالي چې ګرم ګرم کوټونه یې سړی واچي او هغه سره چې دا کوم وسکوټي ډیر زیات خلک خو خیو موسم هم سداسي خپل دی او ان شاء الله د مونږ به هم د امن امان او د امید په تمه یو چې الله تعالی د زمونږ په ژوندونو کې ژوندۍ کې کوم دی امن او امان او چې دا برقرار وساتي ګڼو کتون کو دم دې سره خپل هوست خپل دوست محمد صفی ته اجازه ورکوي تر بل ویکه پورم پاک الله تعالی سپارم د الله پامه